نن د بدقسمتۍ نه زمنګ او ستاسو بدقسمتۍ به ورته زده ویم چې د مغرب نه یو پروپیګانډا راغلې ده د یورپ نه او د دې مغربي مملکو نه خصوصا د دې غیر مملکو نه چې اسلام خذ الحق پوره نه دی ورکړی. دا یو پروپیګانډا ده، پروپیګانډا بیا د هغوی داسې پروپیګانډا وي چې کومه هغه د هغوی هغه مرګی وي نه خو وي ورسره هغوی سره، خو پروپیګانډا بیا دومره مضبوطه وي چې دا عام خلک هم هغې کې راشي او خاص هم هغې کې راشي. حالانکه معامله داسې نه ده. ما تاسو ته اول نه توتی او تمهید په دې خبره کې ښوده چې دین اسلام ښځې له کوم حق ورکړی دی، والله العظیم خو داسې حق بل دین بله ورکړ. تاسو وګورئ د جاهلیت نه مخکې که نه، د جاهلیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو نه مخکې، د قرآن د نزول نه مخکې، خصوصا په دقې عربو کې د ښځې کوم حالت و، په بد نظر به یې ورته کتل. په ښځو چې به دا خاص بیماری راغله، ماهواري میدسز هیز، نو دا به یې د ځانه لر کړه، یو کمره کې به یې وغورځوله. دا پلیته دا موږ سره مه کېنو، روټۍ خوراک ته به هم نه کېنو. ښځه به په میراث کې تقسیمېده. په زمانه جاهلیت کې به خلکو پنځه لس او شپږو اووه اته لس لس ښځې به یې کولې. بیا الله حکم نازل کړه چې څلورو نه به زیاتې نه کوي. نو چې د پلار وراثت په تقسیمېده، نو مور به هم په وراثت کې تقسیمېده. او په احادیثو کې راغلي دي ډېرو خلکو په خپلو میندو باندې نکاحګانې تړلي دي، لس لس ودونه یو یو ښځې سره کړي دي. نو نه د مور حق و، نه د خور حق و، نه د لور حق و. لور خو تاسو ته پته لېږي، اورېدلي دي د علما کرام نه، کوم کور کې چې به لور شوه، وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. شكله به زیری وشو خبر به ورته شو کور کې د لور شوې ده، ظل وجهه مسودا وهو كظيم، مخ پې تک تور شو الله وی، او د غصې نه به ډک شو. يتوارى من القوم، پټېده به د قوم نه، من سوء د دې د وجه، ايمسكه على هون ام يدسه في التراب. اے یا خو به کور پټ شو، یا به وي د خورو د لاندې به یې کړه. څه اما یحکمون، الله څه بده فیصله به یې کوله. په لور باندې به شرمېدل. دین اسلام چې کله راغی، رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې الله رب العالمین مبعوث کو، نو الله رب العالمین د نبی علیه السلام په خولې مبارکه باندې څه چلو کړه؟ دک سلور والو رشتو له آغا عزت آغا مقام ورکو چې والله العظیم بل دین داسې نه دی ورکړ. نو دومره به یې خښولي. دومره قرآن شریف کې ملا وي یو ورځ به داسې راځي، او په دې الله به په دې څومره خفه کېده، د لور په دې خښولو به الله څومره خفه کېده. نو الله چې کله د دې بیان کړی دی چې زه به تپوس کوم، د قیامت په ورځ به الله تپوس کوي. رومبی دو فیصلی چې راضی په حقوق الله او په حقوق العباد کې، په حقوق الله کې به رومبی فیصله چې الله کوي ابه د موز باره کې تپوس کوي، او په حقوق العباد کې چې رومبی فیصله کله کیږي هغه به د قتل کیږي، قتل او د قتل به کم د کم قتل کیږي. دا هغې قتلونو به کیږي چې کومو پلارانو خپلې لوڼې خخه کړي، رومبی فیصله به د دې کیږي. او زمونږ د علماوی الله دا په کوم انداز پر بیان کړی دی، یو جیبه نقطه دلته وی وی کله چې عدالت ته الله دا بچی او دا پلار راولي، نو تپوس به کیږي داسې به زموږ په دې عدالتونو کې هم کیږي چې کله فیصله کیږي نو قاتل او مقتول راولي، نو قاتل ته جج وی هلکه دا قتل دی ولې کړی دی؟ تپوس کوي اول د قاتل نه چې تا دا قتل ولې کړی دی. اوس چې دا الله عدالت کله شروع کیږي، نو الله به څه چل کوي؟ الله په قرآن کې وایي زل موعودة سئلت، د دې موعودې نه به تپوس کوي، د دې ماشومې نه به تپوس کوي الله بأي ذنب قتلت، ته په څه وجه قتل شوې؟ نو ګوره تپوس خو پکار دی، د پلار نه چې دا پلار نه تپوس کوي چې دا بچی دی ولې وژلی ده. هلته الله تپوس د هغې ماشومې نه کوي چې وایي زل موعودة سئلت، سورة تکویر کې الله وایي
الله بده ماشمی نه تپوس کی چې ولی وجل شوی به ای ذنب قتلت. نو زمونږ د علما د تفسیر وی دلته الله د دې سړی نه ولی تپوس نه کوي، وی الله د دې لوه په دې وجلو نن دومره غصه دی چې د سره قاتل ته الله ګوري نه، الله قاتل ته ګوري نه، نو تپوس د مقتول نه کوي، ته ولې قتل کړی شوی؟ نو روز زمونږ دین اسلام الله رب العالمین زمون خوب رسول قرآن دی چې زارانو لکم حق ورکړی دا په مخ د کائنات کې بل چا نه دی ورکړی. کله چې دغه څلور واړه رشتې د انسان جوړې شي د دې ښځو د ښځو سي یا لور وي یا خور وي او یا ښځه وي او یا مور وي، څلور واړو رشتو له دین اسلام او رسول الله څومره لوی مقام ورکړی دی. اول ستا په کور کې لور شي، نو چې لور شي نو چې د کوم انسان لور شوه نو زموږ خیر زموږ په دې معاشره کې په لور باندې ما په دې باندې تفصیلي بیان کړی دی، هغه راته اوس نه کوم تفصیلي بیان ما په دې باندې کړی. تاسو اوس درې څلور میاشتې مخکې نو درې قسمه الله د دوی فضیلت ورکړي، لور رحمت دی، لور د جنت ذریعه ده، لور د جهنم نه ډال ذریعه ده. دا رسول الله مبارک په درې واړو موقعو باندې ویل رحمت دی، د دې په برکت الله رب العالمین څه چلو کی تا ته د رحمت دروازې کولو کی. جنت څنګه دی؟ جنت هم داسې نه دی چې انسان به جنت ته لاړ شي، یو جنت ته تلل دی، یو جنت ته تلل دی، خدای دې موږ او تاسو ټول بوتلې کی، او یو جنت ته په یو پروتوکول کې تلل دی. نو رسول الله مبارک سوی د چا چې یو لوری دوه لوری درې لوری او دی د دې لور ښکلی تربیتو کی دول پورا حق ورکی دلو لحاظ ساتی. رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی ها کزا نباسو یوم القیامه گوتی یو زیکلی وی زو دا دی لور دا پلار چی دا دی لور خیال ساتلی دی زو دی با اوگا پا اوگا جنت تزو. ورما تا سو یو جنت تتلل دی، یو جنت تا دا چاپ معیت کی چتلل دی. دا دی با یو مثال لتزدا سویم گورا دا خلق حج لزی، حج لزی نو چې حج لزین بعضی کسان ځان لاړ شي نو ډېر لوی سعادت دی، الله زموږ او تاسو نصیب کی. حج چې لاړ شي سړی لوی سعادت دی، یو ځان لاړ شي سعادت دی، او یو چې چرته عالم سره لاړ شي. لکه زموږ د دې علاقې استاد العلماء زینت المحدثین مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتو هم ډېر لوی ګروپ د شپږو سوو کسانو هغه سره تقریبا د درې سوو کسانو هغه سره حج ته لاړ شي. نو زموږ په دې جومات کې هم ډېر ملګري داسې دي، ما سره الحمدلله په خپله هم یو دوه درې حج کړي دي. نو چې د هغه په معیت کې لاړ شي نو هغه د حج تلل خو ځان له بزه ده، خو چې د عالم په معیت کې لاړ شي د هغې یو ځان له خوند دی. نو جنت ته تلل خو ځان له یو خوند دی، خو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په معیت کې لاړ شي دا به راته سنگت لګي. الله زموږ استاد نصیب کی. نو دا به تا ته په دې نه ملاویږي، دا به تا ته ملاویږي چې ته په لور باندې خوشحالي وکړي، د لور سره د مینې او د محبت اظهار وکړي. نو لور یې د جنت ذریعه هم جوړه کړه، او بیا لور د جهنم نه د ډال ذریعه هم ده. رسول الله مبارک کور ته راغی، عائشه بی بی ناسته ده او خاندي، او یو عجیبه کیفیت یې دی په احادیثو په کتابونو کې ده. رسول الله مبارک وته ولې خاندې ولې خوشحالېږي؟ وی نن مې یو عجیبه منظر ولیده. وی څه منظر دې ولیده؟ وی عجیبه منظر مې ده ولیده چې یو سوالګر یې راغله وسره یې دوه لوره وې. وی زموږ نه سوال وکړه، نو ما سره کور کې هېڅ نه وي، صرف یو درې کجورې وې. وی هغه درې واړه کجورې مې والا ورکړې. نو هغې ښځې هغه کجوره واغېشته، یو لور لی ورکړه، او بله کجوره یې راواغېشته او بلې لور لی ورکړه، او بیا یې وکتل چې د دوی ضرورت زیات دی، نو هغه د خپلې حصې کجوره نیمه کړه، یو یې یو لور لی ورکړه او بلې بل لور لی ورکړه. وی قسم دی چې د لونو سره مې دا محبت د دې مور ولیده، وی په دې وجه باندې خوشحالېږم او خاندم او عجیبه راته لګي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په دې مقصوی احادیثو په کتابونو کې دي، وی چې دا کم سړی دی لور سره دقه شان محبت ساتي، دا لور به ولې د جهنم نه ډال ذریعه الله جوړه کی. زما دین او شریعت لور له دا مقام ورکا، زما خو پیغمبر دا مقام ورکا، بیا نبی علیہ السلام دا عملی مقوله، دا یوازې په خولې دا خبرې ونه کړې، عملی رسول الله مبارک دا دنیا ته قوله.
حضرت فاطمه الزهراء رضی اللہ تعالی عنہ سره نبی علیہ السلام کم د مینې او د محبت هغه اظهار وکړ. حتی تر دې پورې چې دغه وخت کې چې دا لوه حقیدی او لوه به خلکو ته شرمېدل، رسول الله مبارک احادیث مشکات مبارک حدیث سے رسول الله مبارک کی فاطمه زما د بدن ټوټه ده. اس خودی تمہیں دے مینے دا محبت دا اندازو گروہ خوٹک تا بچی دا انسان دا بدن ٹوٹی خوچی دا سے اعلان پا یو دا سے معاشروں کی چی لور خالق سپکا گرنی پا خون لور خالق شرمی گی او یو کس ہوئی چی لور خوزما دا بدن ٹوٹا دا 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 یو لی خبر اظہار دے. نبی علیہ السلام خوزو لور لدا مقام ورکا زما دین پورا دا خوزو دا حقوق و خیال ساتلی بیا چی دا خور شوا خوز دا خور متعلق وارا نبی علیہ السلام دا خور متعلق سووی دو حدیث را تیم دا وقت دا کمی لیکن نبی علیہ السلام خود دا پلار دا وفات دا تقریبا شپگ می اشتی پس شوی لی نو خور دا نبی علیہ السلام نو او یو رضائی خوری وا دا حلیمی سادیی لور و شیما رضی اللہ تعالی عنہ رست مسلمان شوی لی آغا شیما نبی علیہ السلام چکل فتح مکہ وکړه او په یو غزا کې هغه گرفتار شو او سره د خپلو خپلوانو واقع اوږده خو زه تاسې مختصر ویم. هغه جنې دوی د هغې هغه خاون او وغیره رونه وسچیسو هغه دغه کې هغې نیولي او موږ تا بوزو او دې کې ورته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم واغېشته. شیما ورته خو زما روح دې راځای وی تاسو ما غلا بوزه نبی علیہ السلام دا وی نه پورا دا وی چې کما غا فدیه او غا ټیکس او غه ته غشت یا غره ولا بم پرې دم. وی تاسو ما دی پیغمبر له بوزه چې بویت او رسول الله مبارک کی چې زغ استاغه رضائی خور ام د حلیمه سادی قسم دی پر روایت کرا غلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وتا را پاسې دلی دی دا زما خور دا وته ساده را چول دی او کینور دا او بیا وی او تاسو اجازه پیزا بدی ته دا دغه معاف کما دی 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 خزی تو دی اگر رو تا صحابہ وی چستا خور دوستا و سر دوم دی مینہ دا دوستا دی خوروالے دا وجی من دا دوی اگر طول قبیل بخونی گا بخلی دا خور سر خون نبی علیہ السلام دا او بل حدیث کی رازی وی کم سری دا خبر خور خیال ساتی دا خور خیال ساتی خور دا دا تا پاتشوا بعضی وقت خو یعنی پاتشی خلق پزان بے بوج نگلی دا دا اللہ دیر ری احسان پزان بانے مانا دا خور اگر تربیت پاتشی وادو تا پاتشی وغیرہ رور بے دا پزان بانے بوج نگلی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا زمون دا دارولی میں دیوبانی اور دیر ری عالم قاضی حمید اللہ سے دا چینیوں پا سرگودہ کے دیر ری شیخ الحدیثوں پا گجرہ والا کے اس وفات شہید زمون دا دیو مرزو اگر پا خپل ملفوظاتوں کے دا خبر علی کرے دا وی کم سری دا خپل خور سرا خود سلوک کئی دا خپل خور حق ور کی دا خپل خور تپوس کئی حقونه ورکی تپوسی کئی پختنه کئی خپل معاشرتی جن د خپل خور سره تیری الله به څه چلو کی الله به د دې حسن سلوک د وجه الله رب العالمین د دې رور د وو سو کال پورې الله رزق فراخه کی د وو پشت پورې خورې ولې د رزق ذریعہ جوړ کړه. زما دین اسلام داسې خزا بی بی سره رسول الله صلی الله علیه وسلم خزا دا او د خزې سره متعلق به نبی علیہ السلام څنګه راغو خیرکم خیرکم لاهله وانا خیرکم لاهلی تاسو کې ټول له بهترین انسان هغه دی چې د خپل خزې سره خپل جون تیری اعلی جون تیری وانا خیرکم اهلی او زما جون ته وره کنا مخبر قدین مخی و بدرین جمعی سمر بیانو کو چی در نبی علیہ السلام و دخبل و بیبیانو سر کم دا محبت اظہارو کم دا مین اظہارو کم دا محبت اگا خبر بے کولی کم دا محبت اگا اداگانی با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کولی دا خوز سر دومر محبت دومر مینہ چی دا غویب آگی پوٹی پوٹی خبر با نبی علیہ السلام تا پتا ہو چی دا عثمانا خفتا ہو کو خوشانا ایشی بی بی متعلق احادیثو کے رازی ویوزن و تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا گا کلوس تعلق رتا ہے چھے رسول اللہ مبارک پلو بی بیانو سر سنگ تعلق ساتھ لے وی یرا ایشی زپتا بانی پیم چھے تکل مانا خوشا لے او تکل مانا خاتے زپتا بانی پیم وی یا رسول اللہ سنگ را بانی پیم وی چھے کل تمانا خوشا لے اس خبر راشی نتیجے چھے زمان دی پا رب دا محمد قصروی خبر دا سرا وی دا دو باقی وقت خوشا لے او چھے کل تمانا خاتے کنا تمانا خاتے پس خبر را
عائشی به خپل خپل اغا خپل اغا اندازو نه داګانی کولی ځان دې ته ګرانو ګرانه وو وتا وې چې کله ته ما نه خپې نوم زتا پیژن ما ته پته لګی څنګه وې چې کله ته ما نه خپې عائشی بی نو ته چې زما دې په رب د ابراهیم قسم وې نو دغه وخت ته ما نه خپې او هو عائشی بی بی وته بجواز وا او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم قسم دې ګورې دا زما صرف په خلی کې راضی نور مې ګورې مکمل ته پسل کې پروتې رسول الله وو هغه ګور خپل بیبیانو سره خپل د محبت او د مینې غایزار نو کله خزه پته وي رسول الله مبارک داسې صحابه رالم او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم پټو کې برکت نشتا دکانونو کې برکت نشتا سچلو کو کوم وظیفه شروع کو رسول الله مبارک وته سوي وی وظیفه ته اجت نشتا د خپل خزه سره خپل بهترین تعلق جو کې الله بم پمال او اولاد او پارس کې برکت واچي ما ته خو دین اسلام دا کوي نو کو د بی بی په تور باندې ګورم دای مقام دی او کو د مور په تور باندې ګورم د مور بیا کم مقام دی مور له کم مقام ورک الجنه تحت اقدام الامهات جنتونه په دقیق کې مو ګورم دغه جمعه تر تمزا نورم نه اتنا کارو نه کوا خو چې اعلی جنت غواړي او آسان جنت غواړي نو بل خو مزا د مور د قدمونو لاندې جنت د مور خپل خدمت کوا د مور سره د مینې او د محبت اظهار کوا مور مخه پکوا یو دعا کول دي الیکم خلکو ته موږ ته دعا وکړه خبره ده بزرګانو لمزو نیکانو لمزو اولیاء لمزو تاکي ته وایي موږ ته دعا وکړه یو دعا کول دي یو دعا راوستل دي د دې مور د دې زلمه د دعا رو باسا هغه رو خپل دعا بیا دلته نیوی هغه په فرش نیوی هغه عرش ته به رسیدلی د مور د زلمه چې کومه دعا رو خپل هغه په فرش باندې نه دغه کیږي په مخ عرش ته داغه وي نو مور مقام ته مال دارا کړی چې دا قدمونه د لاندې جنت دی د مور مقام کې مال دارا کړی دی چې ځوانا ته خو ډیر نه کې کارونه کې راشه او آسان د نه کې کار ته خم راشه او د مور دی مخ ته په دې نظر باندې وګوره چې دا زما مور لا زد دین پیدا یما او دې ما سره څومره احسانات کړی دي څومره ما سره مینه کړی ده څومره ما سره محبت کړی دي څومره ما سره سخت برداشت کړی دي دا تصور دی زړه تراولا او د مور دی زلطا او گورا دا مور دی زلطا او دا مور دی سترگو تاو گورا دا مور دی مخت او گورا نو استاد دی مور دی مخت چی تاو قتل او دی سترگو تا دیو قتل او دمیدی او دا محبت پا انداز دی وجود تا ولو قتل کنا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوی دا دی قتل و دا برکت با اللہ استاد پا عمال نامک دا یو حج او دا یو عمری قبول کری شیئی ثواب اللولی سبحان اللہ اسے دا خدمت کن مالا خی بور لدا مقام را کرے نو څنګه ته وای چې یاره خوزله اسلام خوزله اس حقوق نه دی ورکوي د اسلام خو خوزله چې کوم حقوق ورکړي دي کوم داغه حق ورکړي ما ته د اول د توتیو تمهید کې خو چې دومره بل دین د سره نه دی ورکړي دا خو قربانې رښتا خوزله الله د قربانې مو کا ورکړي دا او پت د خوځو قربانې دی ته وګوره چې په دین اسلام کله رسول الله مبارک ته پیغمبري ملو شو د ټولو نړومبي چې د پیغمبري تصدیق کړي دغه یو خځه کړي حضرت خدیجه کلبرا رضی الله تعالی عنها تصدیق هغه کړو کله چې بیا اسلام ته د وینې ضرورت شو د اسلام دا اونره زرغونه شو او چې اونره زرغونه شي دغه په خیال ساتي دغه په ابیاری کې هغه ته وبو ورکه اسلام اون امران زرغونه شو د وینې ضرورت شو په دین اسلام کې د ټولو نړومبې وینه چې هغه د اسلام د پاره توی شوي د هغه هم یو زنانه ورکړې ده حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها ابتدایي دور دی ابو جهل رو واقع تاسو اورېدلې ده او داسې قرباني ورکړې ده چې په مخ د کائنات کې به داسې قرباني بل څوک ورنه کړي سمیه رضی الله تعالی عنها دا واقعا ده تاسو مختلفو وختونو کې اورېدلې ده زما مقصد دا واقعا ده نه دي صرف ته تداویم چې د ښځې کم مقام دی رسول الله مبارک دور دی دا ابتدایي او دغه سمیه رضی الله تعالی عنها دا یاسر او د عمار د یاسر بیبي او د عمار مور رانیسي دغه کافرانو او ابو جهل او بیا څه چل کوي
احادیثو کیا واقعا دمرا درناکا دا سلی پا خلین شویلی یو اخ پا یو اخ بوری تلی بل اخ پا بل اخ بوری تلی یو اخ توی داسی دا و بل تا داسی دا دقی وقت دا پا جلا کی گی ابو جهل و تی ولی وی دا مرگ نو یاری دی وی دا مرگ نو خلین یاری دی وی دا جالی ولی وی جلا پا یو خبر رازی افسوس پا یو خبر رازی ارزو پا یو خبر رالا وی پس خبر درالا وی دا خوص پا او خان در آوستن یو خبا یو خوالا شی بلا او بش دیگم پا منز او سترگی با پتی شی او ختم بشی خبره نوی دا جالی ولی جالا پا دی چه کاش زما پا دی سر بانده دا سمر ویخت دی او دا هر ویخت پا بدلک اللہ مالا یو یو زندگی دا کی او دا قا یو یو زندگی دا محمد رسول اللہ دا دی ندا سه قربان کن اللہ چه دا دی خز قربانی تو رسول اللہ مبارک سووی رسول اللہ مبارک صبرن آل یاسر معیدهم الجنہ او کما قال علیہ الصلاة والسلام رسول اللہ مبارک سووی یو سمیہ دی رنوی قربانی ورکا و دا دی قربانی بدل با اللہ سنگور کی و یا اللہ بدا سی چلی کچھ دا بعض خلقو دا خاندان دا بیو کس جنت تا جاک شنور بطول جہنم تزی را بچی ناس خاندان دا بی دا بعض خاندان بدا سی چلی خاندان نبا دو کس جنت تا لار شی نور بطول جہنم تا لار شی دا بعض خاندان نبا دری کس جنت تا لار شی نور بطول جہنم تا لار شی سمیہ دا سی قربانی ورکا چی دا سمیہ دا دی قربانی دا برکتا با اللہ دا سمیہ طول خاندان جنت تا بوزی دین اسلام زنانو زنانو چکم قربانی دی بیا اللہ وی لکم حقوق و رسول ورکلی دا بلدین ندی ورکلی نمرون من پیو دا سی زمانی ترالو چا شر القرون زمانه را شر القرون زمانی ترا پاتی شو او نن خز را پاسی خز او سو پتا لگی او خز اعلان کئی چی منت اسلام اس حق ندی را کلی او دا اسلام نا مکمل دا بغاوت اعلان کئی علال اعلان علال اعلان تاسو بوری دلی بھی چھ پدے آٹھ مارچ باندی یو ملین مارچ شوی دے عورت مارچ وطا وی او پاگی کے خزی روتے وی او خزی چو بھی دی مغفل حقوق والو نو حقوق ٹک تا بلکل دا خزو پکار دی چھ دا خزو حقوق شتا کسو پی ظلم کئی ناوی لخبل حق ورکول پکار دی او زمان کدی ملکم بعض خلق ظلم کئی پا خزا باندے خزی لہ وراثت نور کئی دا خزی چھ کم دا وراثت حق دی زمان پا دے علاقہ دا پختانوں کے تقریباً 95% خلق نور کئی صرف 5% خلق ور گئی خاص و عام دا سے یہ شان لگیا دی او پا دی گناہ کے مبتلا دی خضی لحق نور کئی لور لحق نور کئی خور لحق نور کئی دا خور حق شتا دا لور حق شتا بلکل جے والا ورکون پکار دی او کم سری دا لور و خور دا خپل حق نو محروم اکلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ رب العالمین بدائے انسان دا جنت نو محروم اکی تا خب باقی را حدیث کرا گری نو پا خود با نمدہ ظلم شتا غی دا حق نو ورکی زماتا اس تا مخی ویلو چی زمان دا دی اشنظر دیر خانان آگ بازے آگے دا خانان و خزی منتویلی دی منکر راگلی دی منتویلی دی چی دیر دا خانان و خزی خویندی دیر خانان و دا دی دا وجی وعدہ نکلی چی دا بس ابا مانا حق وعد پا کور بازی زرائی کلی دیر دا سی جستا پا دی معاشرہ کی لور زلکی چی دا با مانا سبا حق وعد دا ظلم خوشتا بیشکا خوز سرا دی زنانو دا حق شتا چی اگل تخبل خوخ دی کیو کی دا حق زمان دین ورکلی دی که شک نشتا دیرے دا سکتا چھے پجبر پی نکاو پجبر نکا خون نشتا دا حدیثوں نے ثابتا ناکے حراغی من والمنکوحت مرغوباتا ناکے حبم رانی بھی منکوحب مرغوبائی دوانا با دا یو بالخواقی بھی علی با نکا کہے دیر دا سمشتا چھے دا خواقی نکای نی ورکی دا ظلم دے پا خوزو دیر دا سمشتا چھے دا غیرت پا نوم با نی قتل کی دا ہم نارا وادی پا خوالا بدا قتل لکے دا غیرت پا نوم با نی سمر خوزی قتل کی گی نو ٹھیک دا منگ دا دے دا گئیو خو اوی کم حق وقتی دے نا اوی یو نارا والی دا یو نارا اوی میرا جسم او میری مرضی میرا جسم میری مرضی زما وجود او زما خواہ دا خو یو نارا والی دا خو دی نارو سر بیا نوری کمی ناری والی دی نو اغیر دا سناری والی دی دا سناری چی یر دا اغیر
انسان او د زم چې د پښتنو په معاشره کې مونږ داغه غبیان په دې جمعات کې نشم کولی. دا سناریو والی چې سړی په جمعات کې هغه د نارو بیان هم نشي کولی چې یاره دی ویلی دي زره هغه ډېرې خطرناکې نه ویم چې هغوی بالکل پلیکارډ یې داسې بره نیولي دي، خو زره ته هغه ویمه چې هغه د اسلام هم خلاف دی، د دین هم خلاف دی، او د معاشرې هم د یو اسلامي معاشرې هم هغه خلاف دی. هغوی څه ویلي دي؟ لومړی ناره خو یې دا وه وایي چې زه څنګه کینم او په کومه طریقه سملم او کینم دا ماته اجازت وي. رومبیدا اے وی میں طلاق یافتہ رہ کر بہت خوش ہوں، چیز طلاق ہے خودی رضیات خوشحال ہے، تو طلاق ہے خودی رضیات خوشحال ہے. او بل نارے دا وا چیز پخپل سر باندھ لپاٹا اچوملا دا لپاٹا دے والے تے پخپل سر کے پٹے گا جب ان سے بار بندہ کر دو. خو بیا چې د ټولو نه خطرناک یو دوه ناری والی دي، بالکل دا الله قهر او غضب ته دعوت ورکړی دی. او باقاعده دا نن په سوشل میډیا باندې په دې ټویټر او په دې یوټیوب او په دې ګوګل باندې تاسو یې وګورئ سرچ کې بالکل دا ناری شته. دوی دومره خطرناکې ناری دغه کړي دي چې د انسان زم چې د مسلمان په خولې به دا راځي څنګه. یو ناری دا دغه کړې ده چې میں نو سال کی بچی اور وہ پچاس سال، اس میں میں ناخوش ہوں، اور اس کی تذکرہ مسجدوں میں بھی ہوتی ہے. دے پیو پلے کال نکلو پختوں کے مانا چزر نہ ہو کالو او اگد پنزو سکالو زی پزور چپ کرے ما او دا آئے انسان پا جماعتون کے آوازون مچتی گی دا خوی عام خبر تھا. خدا اشارہ تھا اس تا پتہ لگ جدا ست اشارہ تھا وہ رہے دا اشارہ دیتا تھا چې عائشه بی بی رضی اللہ تعالی عنہا چې کله وعده کړه رضی عمر نه حکالو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر دغه وخت 50 کالو وی دې په ناراستو باندې وعده کړو دې نو داغه اوازونه داغه تذکریم په جمعات کې کیږي. الله اکبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د عائشه بی بی داسې توهین داسې توهین چې د انسان ګوره زموږ په دې خولې باندې ناراضي خو هغه نقل کفر کفر نه باشد ما ته صرف دا د دې خلکو هغه معیار او سوچ ته تخیبه چې د دې خلکو دا سوچ دی زه هغه موضوع ته ځم نه چې د عائشه بی بی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وعده څنګه شوی دی. صرف راته دومره په دې زړه کې دا خبره اچوم چې دا خبره ګوره ستاسو زړه کې په وسواس باندې نشی. عائشی بی بی رضی اللہ تعالی عنہا سره چې دا واده فیصله او دا واده دغه چکه دا الله رب العالمین کوي دی. بخاری شریف کی حدیث دی رسول اللہ مبارک پر راضی یو دری خم رومال لوری جبریل علیہ السلام او جبریل علیہ السلام دا غری خم پر رومال کے باغ ری خم پر دغه باندې دا عائشی بی بی تصویر دی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ته مخ گئی چې دا بستا بی بی او دا بتا سر په دومره عمر کې واده کی دغه فیصله کو الله کړی دا دقا ظالمان دی حد پر رسید لی دی دا عائشی بی بی دقا توہین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو او بیا سوئی بیا بلا نارا دا سوئی دا اورا دا شتا باقی دا گوری دا تصدا سے دا کبانے نوے باقی دا موجود دی میں لے کے رہوں گا آزادی زبا آزادی علم او پزور بیلم دا چانا دا عمران نا ان بی داوئی میں لے کے رہوں گا آزادی عمران نو خلق ہوئی عمران سے اگر نور چھوٹا ہوئی وی میں لے کے رہوں گا آزادی ملاو سے دا مولیانو نا او بیاو پس دریم نمبر سے ہوئی وی میں لے کے رہوں گا آزادی قرآن سے دا قرآن نب آزادی غوالم میں لے او بیاو پس سے ہوئی وی میں لے کے رہوں گا آزادی رسول اللہ سے او پاخرہ کے ہوئی میں لے کے رہوں گا آزادی اللہ سے زبد اللہ نازادی کو غالما زبد رسول اللہ آزادی غالما زچ سکوم اغبا کوم رونو دا ناری پا کمزے کے والی شیوی دی پا یورپ کی جواب را لے راکے نا پا فرانس کی نا پا انگلینڈ کے پا برطانیہ کے نا دا پا کمزے کے دا ناری والی شیوی دی دا استادا داوے دار چھ در ریاست مدینی دی چھ زانتا ہوئی چھ زبر ریاست مدینہ قائم دا استا پا اسلام آباد چھے اسلام آباد یو اسلامی ملک پاکستان دار الخلافہ دا دا پارلیمنٹ مخی تدا چگی والی شوی دا پارلیمنٹ مخی تدا چگی والی آگا نم بانے دا قائم شوی دی پاکستان کا مطلب کیا ہوئی لا الہ الا اللہ پاکستان من ولی آسی دو دا لا الہ الا اللہ دا پارا لا الہ الا اللہ خطاب بغاوت شروع کا
میری جسم میری مرضی دا وجود خو نه زما دی او نه زما په مرضی دا دا وجود خو زما نه دی دا خو الله دی دا خو ته موږ ستودری کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی کله چې موږ ستودری کې نو سوای او ان صلاتی ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی لله رب العالمین ان صلاتی زما موز زما قربانی ان صلاتی و نسکی و محیایا زما طول جن و مماتی زما مرگ لله رب دا خدا اللہ دی لا شریک له بذلک دا بل چا نه دی نو سو شریکوم دی که سو کا دا عرص دا اللہ دی و امرت به پدی ما ته حکم شوی دی وانه ول المسلمین او زنه دی خبر اقرار کوم چې زما ګور گردن نهاد یم دی خبره دا دا وجود خو زمانه نه خدا اللہ دی دغه هما سودا کړی را چې کله مو وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله ما دا سودا کړی را ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه الله تعالی سره هما سودا کړی را ساسو مالونه ساسو جانونه ساسو دا بدن الله وی دا ما غشت دی دا سبب بدل کړي غشت دی مبي اصل خدایا بأن لهم الجنة جنت میرا لے در کرے دے وجود تاسو بجرور لے جنة در کن تاسو مال دا خپل وجود را کرے نو میں میری جسم او دا چا مرضی دا اللہ مرضی دا ہما اللہ سر دگا کرے دے وعدہ کرے دا جو خب دے وعدہ لے گئے لا الہ الا اللہ مرضی با زمانی مرضی با زمان دا اللہ ہوئی با دی وجود زمان چاہتا مرضی شتا کو با دی وجود زمان ورزی وا زما جسم و زما مرضی وا نو ما بنن خودکشی پا ما بانے والی حرام وا تا زما وجود دی بس خودکشی با میکلے وا خودکشی زما پا دین کے والی حرام شوا خودکشی آغا جرم دی آغا جرم دو حدیث را تایم دا وقت دا کمی دا وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم سری خودکشی اکرا زانی پا قص او وجه خودکشی چی وقت تاسو آئے دا گوری خطرناک گناہ دا اکثر زمان زوانان او زمان زنانا خزبازی خودکشیوں کی ولی بھی پریشانی دیر زیادتا دا ٹینشن دیر زیادتے نو داوی جو رسے دا ٹینشن نخلاص شو کم سری خودکشیو پا دا خو پیو دیر لوی ٹینشن وارے دے پیو دیر لوی مصیبت وارے دے دا دنیا دا سا ٹینشن دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم سری خودکشی اوکا خودکشی او پا کم آلہ باندے اوکلا بالفرس پا چالہ باندے اوکلا بالفرس پا تبر باندے اوکلا بالفرس پا ٹوپک باندے اوکلا بالفرس پا تماچا باندے اوکلا پا زہرو باندے اوکلا پا کم شیز دے خودکشی اوکلا دا قیامت دا روز پوری دا قبر عذاب دا دے چھے ہر یو سیکنڈ و ہر یو لحظہ و ہر یو لمحبا امدق شانزان پا چالو پا ٹوپک و پا تماچا بس واقعی بلکار بدی نہیں دا خود قبر عذاب دے او دا آخرت عذاب بسوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کم سری خودکشی اکلا خودکشی زانے ملکا لکہ دی انسان او یا مسلمانان ملک لے یو مسلمان نا او یا مسلمانان ملک لے زما پر دین کی خودکشی دوم رہا لدہ خود زما وجود دی او سری ماتوی لکا زدر روز دا رومال دے او دا زر احوال مووی غرزو میاد لے قتل ورکو خوزی مالک امکانا ولی تب نا دا وجود زمان ندے زکر خبر دا سرا دا وجود دا لا دے او دا لا مرضی با پی چلی گی لا یؤمن احدکم حتی یکون حواہ طبعا لما جئتو بھی رسول اللہ مبارک رو یا اللہ وی نو زمان دا خپل وجودو نا دا لا لے او اے تیرے زمان وجودو زمان مرضی ستا بس مرضی تا کب مرضی راغلی ستا خود سر نمو نشانم نو تا اللہ وی مارا وستے حل اتا للانسان حین من الدهر لم يكن شيئا مذکورا ستا خود پتر میں لگے دا اللہ وی را میں وستے سنگ میں را وستے پکارو چی مادان دا یو دیر اعلا شیز دا پیدا کرو دا سرو زرو نا پیدا کرو وی دا سپینو زرو نمازان پیدا کرو وی زکر زرو برزی دا نو میں دا قیمتی سیز نزان پیدا کرو اللہ وی نا پیدا شوی دا کمزے نے پیدا شوی دا یو داسی سیز نے چھے اول تخلیق تی کم اصل دے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ دا یو بدبودار خطی نبی پیدا کرے او بیا سنگ پیدا شوی کم تخلیق دے اصلی دا دنیا ظاہری کے دا
نو ده یو نطفه نمی پیدا کړی یخرج من بین الصلب والترائب چې د پلار د شان او د مور د سنین هغه نطفه رااله ثم جعلناه نطفه فی قرار مکین د مور په رحم کې هغه نطفه رااله نطفه څه سیز دی هغه غلیسترینه چې الله ورته وی من ماء مهین یو بدذاته یو خیرنه یو صاب څاڅکي نه الله وی ته ما پیدا کړی پکار دی چې ته زما مرضي وه زه یو ښه شیز نه پیدا وې د یو بدبودار سیز نه مې الله وی پیدا کړی ما مهین او دومره بدبودار سیز دی چې زه اکثر دا خبره کومه د خندا خبره هم ده چې د سنډه عمره قازوراتو که د سنډه عمره قازوراتو صرف چاره دام به کوې او یو څاڅکې نطفه رانه لاړه د دې ویښتو نه راواله تر د خپو د دې نوکه پورې به دا ټول وجود وید سي د داسې سیز نه پیدا یې نو زه به وایم مې راجسم وم دا زما مرضي ده بیا لگیا ہے دمو پای پاگی پاگی وی نو پتہ کہ پرو پہ لگیا ہے اور دور اور دیوا بیا دنیا ترا کے اللہ اسم السبیل یسر لا رمیرا تاسان اکڑا دنیا ترا لی پٹے نے شانوی د سمسے عمروی سچ چ وے دا کو سٹ بارے دا سے لاڑ ستا مرضی دا چستا مرضی تو بلان مے تندرست تا تو بتا تا سسو ہے دا دا زمن مرضی نہ دا مرضی دا منگم دا اللہ یو مرضی دا اللہ دا د دې ښځو داغه ښځې د رونو داغه ښځې چې دا په دې معاشره کې د طلاق یافته بد کرداره بد زبانه ښځې دي دا روتې دي یو خدا دي بل په یو سکیم باندې روتې دي دا د این جی اوز ښځې دي دا د خلکو کې دا ویرنس پیدا کوي چې روچته شه شابه چې څه دې کوله غواړي هغه کوه میرا جسم و میری مرضی دا دی شاته یو ډیر لوی سبق پروت دی که وکو ستا مرضی ده کو یو کې او کو دوه کې کو په خپله خوښه کې او کو په دغه کې کو چا سره لاړې او کو په نکاح کې کو په نکاح کې زه چې څه دې خوښې هغه کوه بې حیایي دې وخوړی دا د بې حیایۍ یو ذریعه جوړی ځان بې حیا کا ګرځه چې څه کې هغه کوه د دې غټ شاته دغه دا دی او دومره سکی دی زمو په پاکستان کې لوی غضب دا دی چې یو شی ډیولپمنت کوي مشهوری ہے نو نمونه ولا ډیر مزیدار کی دی نمونه هغه مشرف ته الله حالات کی تاسو ټول وایا امین مشرف چې کله راغ شو دا د ارامي توپ د سيزونه خوارون کنا نو سی وی ای وی روشن خیالي وی روشن خیالي راواله ما هغه بجلیګر مودي صاحب د روشن خیالي ډیر خپل تعریف په خو مونږ یې نشو کولی هغه سره اخوان کو مزه کولا وی روشن خیالي څه ته وی ناغه روشن خیالي وی دی ته وی بس راز شاه بسترګه وخه ورځه وخه راز چې په ورځو روشن خیالي ته وی نو کله دا غیله د روشن خیالي نو کی دي کله څه چلو کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم توهین شروع کی نو ول سکی دي ازادي صحافت رائے ازادي صحافت رائے او دله سنم کی دے وومن پروٹیکشن وومن پروٹیکشن حقوق نسوا وومن پروٹیکشن دی دا وی دا حقوق نسوا دا خوز حقوق دی دا نمونه ولا کی دی رو دا بے حیائی خورای دا بے حیائی اگر ذریعہ جو اشاب تکلش ہے پل دغاو کے او چھ سنگا خوخی آگا سکاوے اللہ رب العالمین منگا دا مسلمانان جو منگا دا اللہ پر حکم دا کی گو اللہ وی یا یوہ النبی او یہ وی مون ته خلک تاسو اورې نه پیر مړی هغه زه بجلیګر مولي صاحب خبره وی مون داسې نه خبر یو به ډوډۍ وخورو لکه د خورو دغه وکړو بس وخورو دغه وخورو هغوی څه وی یې وی مونږ په لاره روان یو مونږ ته خلک ګوري نو ولې تا ته به ګوري نه تا چې ځان بربند کړی دی دومره دومره دی لستوري کړی دی او تنګ دا دغه دی چولی او ساخي دی دلته راځه تا ته به ګوري نه ما ته شریعت څه وی ما ته شریعت ډېره ښکلې خبره کوي یا ایها النبی قل لازواجک بی خپل بیبیانو ته وایا و بناتک خپل لور ته وایا و نساء المؤمنین او د قیامت دروز طول زنانو ته وایا د قیامت دروز پوره یدنین علیهن من جلابیبهن جلباب جلابیب جبل جلباب څه ته وایي زبون دا علماء جلباب د دې معنی کې چې سر ناراوال تر رخپو پوری دا ټول وجود پټي او زمون د پاره د دې خپل ترجمه څخه اسانیږي چې دا کم زمون د شتل پلاک دا بورقی دی دا زمون دا زنانا چه چه بالکل دا جلباب دی چه دا سر زر اول تا رخو پوری پاکی پتا دا شریعت خما توی دا سے زان پتکا او بیا سوی اللہ یدنین علیہن من جلال زانکا ادنا دا دا صد پارا وی دا نزدی دا ان یو عرفنا چه خلکو تا پتو لگی چه گوری دا عزت من دا خزا دا
فلا یؤذین ګورې ضرر ورته ونه رسئ. نو چې تا خلق مزیدار برقع چوړې ده، ځان دې پټ کړی دی، خپو ته دې دستانې چوړې دي، خپو ته دې جرابې چوړي، لاسو ته دستانې چوړې دي، د چا مجال شته چې تا ته وګوري؟ د چا مجال شته چې تا وچلي؟ چرم نه، خو چې تا ورته دلته ځان بربند کړی، ظاهره خبره ده چې پیشو ته دې غوښه کېښوده به ورته ګوري او به حمله کوي تزان پکا. نو دا د دوی یو سکیم دی، په دغه سکیم ذریعہ باندې بے حیائی خورای یا ظالمانو، دا الله عذاب له دعوت مور کوي. الله په قران کې وی ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا، ان الذين يحب چې څوک دا غوالي چې دوی دې بے حیائی خورای کی، في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره، الله وی دنیا کے بہ ول عذاب اور کم اخرت کے بہ عذاب اور کم. رو بے حیائی دا قزینا کاری دا گنا دا ما تو استمخ وی دا دی دا وجنن پم با نے عذاب ندی دا خود رسول اللہ طول و صلی اللہ علیہ وسلم دا نن نصر لسوا کلمہ کی یو خبر کئی و اذا اللہ لدا سوال کم چ دا وقت زما پ امت را نشی کو دا پینز خبر زما پ امت را لی بیا دی پینزو عذابونو تزان ٹنکی لون بے خبر پ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائی چکم قوم کے زناکاری لواطت بربندیت میرا جسم و میری مرضی دا خبر راشی بکم قوم کے دا بے حیائی خبر راشی دی قوم تا دا اعلان بیو کا چا اللہ برا بانے دا سی بیمارے راولی چا ستا سو پلار و نیکب ہم آگا بیمارے دا سر پی جددی نیوی دا رسول اللہ مبارک بیلی با قادر حدیثوں کی دی بخو بقیدہ حدیثوں کی دی حقیقت دا دی رو لگیا دی خلق دا اللہ دا بغاوت اعلان کرے دی آگا بیمارے را لی چھے واقعی زمان پلار نیکو خو پیدا چھے دا من موجودہ وقتی دا سلویخ تو پینزہ دیر شکالو والا لکانیو قسم دی کو دی دی بیمارو نم منگوری دلی ایف چا پی جاندہ کینسر چا پی جاندہ دا پلانکی وائرس کانگو وائرس دا چا پی جاندہ او دا قشانا دینگی وائرس دا چا پی جند او موجودا وقت دور کیوں گورا کرونا وائرس دا وائرس سنے چا پی جندل کم زین رالل اللہ آغا بیمارے را وستے چے دا علاج چلیم ندرزی پسترگم نخکاری اللہ ربانی بیمارے را وستے دا خو رسول اللہ مبارک باقی ویدی دی اللہ پا بے حیائے دیر زیاد خبر کی گی گوارے یو خبر یاد ساتے گوارے اللہ پا قومونو عذابونو را وستی دا خبرہ ما مخیم کلی دا بیمرا تکوما دا اللہ قہر لدعوت دا خودے خاطر ہوکے مسلمانانو تاستا یو دا قزر الحمدللہ زمان زنانا دا سنے دی خرور دا یو دا غدا سر تغیر ہوکا چی دا رورو دا برا مخی کی گی دا برا مخی کی گی دا برا طول ملک پلے پیٹ کے لی زکا دا معمولی مگلے معمولی گا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ وی ہے دا چنگاری دی دا چنگاری دا نرے بسر کے وی دام گواری دا غم مگانے دا نرے نرے بسر کے دا دینا اور جو شی دینا اور جو شی او خیار سالی سا چلوی او خیار سالی دا شی معشوم لگی آئی پلار امور ناس تے او معشوم تلی بل کی پلار و تا پکار شی او خیار امور یا غم زر را مری کی او چنا پلار و تا پکار شی امور تے خود تیلی ہے بل کے کارا لیکو تیلی ہے لان دے او غر دونو لان دے کارپیٹ تے او کارپیٹ زر اور علی دا تول عرص بدے دی نری تیلی نہ دار شی دا نری نری تیلی دا اس دا سپک مگرے دا مگرے دا گوارے رستو را باندے اور بلی گی اور دا باندے را روان دے نو اللہ قومون غرب کری دے بس داخرے خبرہ کون فرعونیانے پا اور تباک لے پا اوبو تباک لے نمرودے پا اور تباک لے عادیانے پا زلزلو تباک لے سمودیانے پا چکو تباک لے حضرت شعیب علیہ السلام بانے اور رو غرزو ورا شریف کی دے یو قوم دے غیم اللہ تباہ کری دے حضرت لوت علیہ السلام قوم حضرت لوت علیہ السلام قوم سنگا تباہ کر بے حیائی ہو پکے بربندیت ہو پکے لیواتت ہو پکے زناکاری ہو پکے اللہ بی اتعتون الفاحشت ما سبقکم بها من احد من العالمین چھتا بربندیت ہو لیواتت ہو میرا جسم ہو میری مرضی شروع کا اللہ رونی ونی اللہ پا قرآن کے سوئی پا یوزل پی اللہ پی انزع عذاب راوستر قرآن شریف کی دی فاخذتهم الصیحة مشرقین سور لسم سپارا راوالا لدی اشراق پر یہ وقت پی جبریل علیہ السلام چھے غوالا فاخذتهم الصیحة مشرقین بل جائے کہ فاخذتهم الرج پر تو آگلی دی بیا پی زلزل رالا تشو فجعلنا عالیہا
د دولسمه سپاه کې هم دي او په څوارلسمه کې هم دي. نو دا ټول خار معتفقات پنځه خار وو. الله ورته قرآن کې معتفقات ویلي دي فجعلنا عالیها. نو ټول پنځه واړه خاره جبریل اوچت کړل. عالیها نو صافلها او بیا را خطا کړل. څلورم عذاب دا و صافلها لاندې را خلاص کړل. نو پنځه سوه کزه په ځمکه کې دننه بوتلل. فجعلنا عاليها صافلها وبينزم عذاب قصه چل الله وامطرنا عليه حجاره من سجيل ده پاسه په الله د کالو بارانو زمکه سره یو شان کړ د پاسه په اوبرا والولي ننم تاسو د اردن مشرقي علاقې د لار شه بحر میتم وتوي بحر مردارم وتوي دل سید وتوي دل سید نه مو ګوره دا سي الله د دنیا د پاره عبرت نشان جو کو چې ننم الله وای ننم الله وی لار شه تلار شه دا اغز او بحر میت د سید بحر مردار چې پاغي کې د سر زند سر شیز د سر جن نشي تیرول دا سي سقي دوبي دي انسان چې پته ور دوب شي دوبيږي نه ور پاسه ته دا سي د کړه ټوپ راوړي. الله دې دنیا ته عبرت خدا د سر واجی د فحاشه او د عریانیت د واجی. نو مې را جسم مېری مرزي نشتا جسم هم دا الله دی او مرضی هم دا الله وي. نو د دې نارو د دې سیزونو نه غوره ځان ساتئ. د دې خلکو د غمه کوي بعضې زموږ مسلمانان هم لبا خو تاته بالکل موږ د ښځو د حقوقو نه دغه نه کوو خو چې دا کوم حق دا غواړي چې ما بربنډه کړه نو دا به چرته هم د قیامت د ورځې پورې به هم ونیشي انشاءالله. کمې پورې علما جمدي وي او علما وي او دا مدارس وي دا خواب به انشاءالله د دوی چرته هم پوره نه شي. موږ به د خپل وس مطابق انشاءالله خو هغه په خولي وي او هغه په لاس وي او هغه په زړه وي د دې مقابله انشاءالله کوو. الله رب العالمین موږ او تاسو ټول د بې حیاۍ نه وساتي. درود شریف ووایه. زما مور بیمار دا دعا ورته وکړه خالد استاسو خادم. الله رب العالمین دی ول صحت او عافیت ورکی. خدای پاک ول صحت او عافیت ورکی. ایک نارا میری جسم میری مرضی بھی لکھا ہے. ہاں والا کہتے ہیں عورت عورت سی او نو ما خطا ته دوی چې بالکل دا سی وی دي چې سړی سړی سره ورته غاوه ته خو ځه خزه سره ورته دا ټول د پهاشو د اوریادیت خبرې کړي اخو ما دا دی ویره تا کنه وفاق المدارس ته پاره دعا وکي او کنه سبا زموږ ان شاء الله د وفاق المدارس امتحانونه تقریبا تا د دیرشتو زرو مدرسو چې هغه وفاق المدارس سره هغه رجسټر دي چې باقي مسوونو هغه علاقان او جینکې سبا امتحان شروع کیږي د علم. الله دې دغه ټولې کامیابی کی او الله زموږ مدارس لا دغه شان د ترقه نور ورکي او الله رب العالمین زموږ د مدرسو سره مینه او محبت پیدا کړي. اتام احمد حجی صاحب بالو لجی صاحب دا دس زمگا جرنیٹر دا خراب ہو اور تقریبا لس زر روپے پاگی باندھو لگے رہے زمگا اتام احمد حجی صاحب دا جرنیٹر جو کو آگا لس والا زر روپے اوی دخپل جیب نادا کرے بالو لجی صاحب. اللہ ری پمال و حال کے برکت واچے. ظاہر شاہ جی صاحب و نیاز جی صاحب تا دعا پیلو کا دا زمگا جمعی مرگری ظاہر جی صاحب او نیاز جی صاحب و بی بیماران دی اللہ دے والا صحت او عافیت سمر مریضان چی دی اللہ یقولو لور کے دعا کہ اللہ زمان بحال بانے رحم کی اللہ زمان گناہوں نے معاف کی بل رحم و فضل